سيدا او دا دوا دير منزي سيدا او دا سيميو او دا سي دوا هو سي بي حساب وكا بي حساب سره وكا شدا ټوټل سو خري راجي دا مون ګوري حساب کړل شي صحیح دی وې ورور قربان بس بیا نور سره چې غلط بس بیا ځاغی زوت کبو ویلې ما دا سپتان مون ګي حساب کړل نو حساب کا کنه نو پتا خو موږ دم نو سبا خوندې ورکه پین چې بي حساب وکي وګي زره شا کنه سره دا مې خو ورچی کنه نه مالا خپل راجي زه شرم زه شتا کوټه کنه دا خو ځاغه نه فرموله مې نه خو دوه داسې نه دوه داسې اورور څنګه ګوره بار به دی ته ګرځې بار به دی ډیر سخر دا خو یو څه خبره نشته نه مړه یو ځل یې کړه نو شاب یو ځل چې دی هغه به در باندې مخ نه کړه نو دا خو څه نشته زسه دا تاسو کړه تاسو نه کړه دا کنه ګوره ته اوس هغه تا وړي کنه دلته خو ارته څنګه خلک پروت دي نه چې شارټ شي بیا به وځره نه چې شارټ شو بس 11000 لین به ولرم څو شارټ شي ہے موبائل کی چارج نہیں دا موبائل تے چارج کو یار کس جواب نہ رکھے یار اول خو اول جواب نہ ڈر تیز ور کا اول خو جواب بولتا ہے پسول غلط ہو چھو لا خیر زمون گا اور دے پوچھ ویڈیو بن کے بیا تم کے